بسم الله الرحمن الرحيم. النفتالين today. نفتالين دادو آغو هيدروكربونو سلسلة لمرانه مركب دي چه موی فارمولی سی این ایج دو این منفی دولس دی. سی این ایج دو این منفی دولس دو سلسلی لمرانه مراقب چه دی دا منسرا نفتالین دی. نفتالین خفل فارمول سی لس ایچ آتا دی. سی لس ایچ آتا دی. او دو نفتالین پا جوڑاخ کی بنزین دو کڑی وجود لری. خدا بنزین دو کړي داس یو بل سره وصل دي چې یو زولای یا یو خوای دو دواړو سره نښتی ده. یعنی دا یو خوای دو دواړو شریک ده، دو دواړو کړو شریک ده. یعنی بنزین کړي دا دو کړي داس سره یو بل سره نښتی دي چې د یوې کړي یو خوا په دواړو کړو کې شریک ده. یا داسې ویلی شي چې د دواړو کړو ترمنځ یو ګډه زله چې ده دا موجوده ده. صحیح ده. نو مونږ که بنزین واخلو که نه، بنزین مونږ دوه قسمه سره، مثلا که مونږ واخلو بنزین CH مونږ ویلي چې بانډونه دي داسې دي که نه چې الټرنیټ دي، داسې بانډونه دي. او دې سره مونږ یو بل یو CH او دا یو بل سره یو ځای کړو. او دلته مونږ داسې واخلو، نو بنزین کې دا برخه دا زله چې ده که نه، د بنزین د یوې کړي یوه برخه چې ده، د بلې کړي چې برخه ده، دا ځله چې دوی دواړو په منځ کې مشترک ده. نو بنزین داسې هم زه لیکلی شم ښه په اسانۍ سره. دا د بنزین مونږ مخکې ویل چې بنزین مونږ داسې لیکو، دا د بنزین ساختمان دی. او که دا داسې نور هم زه داسې وغځومه، داسې راولمه، دا هغه د بنزین هغه بله کړۍ ده. صحیح ده. نو ټول څو کاربنونه دي؟ ټول ستا سره لس کاربن دي. څنګه؟ یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه دی، لس کاربن دي. او هایدروجنونه تا سره څو دي؟ هایدروجنونه تا سره اته دي. دلته هم هایدروجن شته، دلته هم شته، دلته هم شته. هایدروجنونه به لږ دې باندې وښیم. دلته هم هایدروجن شته، دلته هم شته، دلته هم شته، دلته هم شته. دې ځایونو کې شته. دلته هم هایدروجن شتون نه لري او دلته هم هایدروجن شتون نه لري. داسې راته هایدروجن شو، دوه هایدروجن شو، اته هایدروجن شو. نو دا د سي لس چې اته دا د مالیکولي فارمول دی او دا یې ساختماني دی. ښه، دا مونږ سره چې دی د ساختماني فارمول دی. نفتالین چې دی، نفتالین یو خو تیز بوی لري، نفتالین تیز بوی لري. او سپین بخن بلور په شکل مونږ سره په لاس راځي. او دا مونږ مخکې هم ویلو که نه، څه شي نه، سپین بخن د ډبرو سکارو د کیر د تکتیر څخه. یعنې مونږ به اول زغال واخلو، ډبرو سکاره به واخلو، دې به مونږ څه وکړو؟ تدریجي تکتیر وکړو. تدریجي تکتیر چې مونږ وکړو، دې له ما سره راشي کولتار کیر به راشي، د زغالو کیر به راشي. د دې چې ته تدریجي تکتیر وکړي که نه، فریکشنل ډیسټلیشن چې ورته مونږ یو تدریجي تکتیر وکړي، نو ما سره به دې نه بیا راځي مونږ سره نفتالین، هم دې نه په لاس راځي ما سره نفتالین.
او دا ناپتلین چې دی سپین بلورونو شکل کې پلاس راځي سپین بلوري اسی گول گول بلور کرسل شکل کې ماسره دا پلاس راځي صحیح ده دا بلور چې دی کرستل دی سپین کرستلونو په شکل باندې دا موږ سره پلاس راځي د ویلې کې دو ټکي ویلې کې دو ټکي چې ویلې کېږي ویلې کې دو ټکي د نفتالین چې دی دا ویلې کې دو ټکي د نفتالین دا موږ سره دی اتیا اتیا د دو ویلې کې دو ټکي دی او ان ایم پی چې دا کنه ملټنګ پوینټ دا دی ایشو دو ټکي ایشو دو ټکي ډېر لوړ دی 238 سیلسیوس دی صحیح ده بوائلنګ پوینټ چې دی او په اسانۍ سره په غاز بدلیږي صحیح ده یعنی سبلماین دی چیرې موږ سره سبلماین دی صحیح ده نو نفتالین کې یو بل خاصیت دا دی نفتالین چې دی د کوټې د تودوخې درجې په اساس د تودوخې درجې موجودیت کې په غاز بدلیږي چې بدلیږي په غاز بدلیږي چې د کوی لاروا د منځه وړي او په همدې سبب باندې په همدې اساس باندې دا نفتالین چې دی دا چې کوم مالوچی وړۍ د دې په ټوکرانو کې په دې په جامو کې ټوکرانو کې ټوټو کې دا موږ چې کوو دا پکې موږ ږدو نو دغه کویل د منځه وړلو لپاره څه شی کېږي استفاده کېږي صحیح ده همدارنګې دا په تشنابونو کې تشنابونو کې د بد بوی ختمولو لپاره هم استفاده کوو بد بوی د لرې کولو لپاره هم دې څه کېږي لرې کولو لپاره هم دې استفاده کېږي نو د کوی څخه د کوی لاروا د منځه وړلو لپاره هم استفاده کېږي بد بوی هم دا موږ سره ختموي نفتالینو عمومي فارمولې سی لچ اس سی لس اچ ته دی دوه بنزین کړی د یو بل سره داسې وصل دی چې یو ځل چې د موږ سره یوه برخه چې ده هغه شریکه ده سمه ده او دا موږ سره سبلماین دی یعنی که دا موږ نفتالین که موږ واخلو که نه نفتالین که موږ واخلو او دې له موږ تودوخه ورکړو ډایرکت څه باندې بدلیږي په غاز باندې نفتالین څه باندې بدلیږي ډایرکت په غاز باندې بدلیږي نو سبلماین تصعید چې ورته وایي تصعید عملیه
او تصعيدي خاصيت لري. يو نو كويستيون نو چې مثلا کاربن بنزين چې سيزو کنه نو وی لوګي کوي دا اولي نو هغه لدا چې کاربن شمیر زیات دی صحیح ده. د کاربن شمیر له امله هغه چې دی هغه د بنزین په سوځېدو سره ولې زیات دود پیدا کیږي کنه، دا دود ولې ډیر کوي، نو د هغه علت د کاربن شمیر دی چې کاربن شمیر پکې زیات دی، دود زیات دی.